ترما دا موضوع د حجي شه فقير د مصيب موضوع کې پنځه موارد په دوی باندې تعارف شوه دي. پنځه موارد مصالحانه خلق راغلي ور باندې جنکيان ورنه تختول شوې دي، خزي بیا بشوې دي، په کور کې ناستر او نامحرم خلکو ته لاس اچول شوی دی، د خلکو چارګل غوشواری دغه ټول شیونه ولل شوي دي. مونږ د دغسې حکومت نه دا ارزو نه لرله چې دغسې ناپرسانی په دې ځای منطقه کې وشي. نو په دغه لحاظ باندې مونږ والي ته تللي یاستو، قومندان د امنیت ته تللي یاستو، ولسوال پوښتنه نه کوي، د خلکو نفر نه نیول کېږي، خلک بې ستره کېږي، خزی بې ستره کېږي، د خلکو ګاڼې وړل کېږي، د خلکو په ناموسو باندې تعرض کېږي، د کوټې نه د واده په شپه کې د خلکو په د سر نه بلسنې لرې کېږي، د خلکو د غوږ نه ګوشواري لرې کېږي، ګوتې لرې کېږي، هر څه لرې کېږي. دا خو هغه خلکو هغه وحشي حمله وه چې دغسې یو وحشیانه حمله تر اوسه پورې په دې نه زما مخکې تېر شوی دی. زه تللی وم جنې سره لېږلی وم، دا اولنی مروه وریره مې چې وادېدل زه ور سره تللی وم، د دستور دپاره چې شربت کې دغه کې پیسې کېد، هغه چې شپه شو دا شاو بیخي دننه کېدو نه آخر چې دننه شو نیمه شپه یولس بجې پاسېدلی دي. زه یې پاسولی مه چې هلک تړلی دی، دې د ماښام نه به پلان نیولی و نو دولس بجې بېرته پاسولی مه وایي پاسېږه وریره دې وایي خرابه ده. مریره کې مې خو هېڅ ګناه نشته، وریره مې مونږ هګۍ نه ایستلې ده، مونږ تاله درکړې ده. بېرته چې وریرې څنګ ته راغلی، وریرې نه مې پوښتنې کړې، وریرې مې ویلې چې ته چغې مه وهه تا مور کوي. وریرې ته مې لس ټوپکونه نیولي دي چې ته چوڼ ونه کې چې خاما دې راغلله. دومخې ملک یې غوښتی دی، د کنادي کنادي ملک یې غوښتی دی، هغې سره هغې ته هر رقم دا هلک مخکې خبرې خولې کېښي وهغې کول چې داسې جنې نه هېڅ چا هم پوښتنه نه دی کړې، نه مانه کړې ده. دی کې دې تېله کې زما مور پلار ته زنګ وهلی دی، د شپې دولس بجې. مور مې زړه ښځه ده او پیلوچه او سرلوچه هلته کندي ته ورسېدل. ورپسې پلار مې راغی، ورپسې رندار مې باباجان مرجان ښځه او مېړه دی راغلل. مور د جنې مور پلار راغلل، دی هلته برمتی کړ دواړه. پلار ته مې لس ټوپکونه ونیول، ما ته ټوپکونه ونیول، مور ته مې ټوپکونه نیولي دي. مونږ باندې ډېر ظلم شوی دی او نن ساعت کې ډېر زما ساده ساده ډېر غریبانه رونه مې دي. هېڅ څه شي مونږ نه پوهېږو، مونږ ډېر غریبانه ناستو. شپې شپې مونږ په کشکولو کشکولو زما لاس یې مات کړی او موټر کې مونږ اچولی سو. دولس بجې چې ورسېدلو کور ته یوه بجه وه، مونږ دونه نه پوهېدلو چې مونږ حکومت ته به اطلاع ورکړی دی، نه پوهېدلو. هلاو دلته هلاو دلته دلته منډې والته منډې دې کې د ملا اذانو وخت شو. یو قوا راغی، قوا راغی سل کسان دي، دو سوه کسان دي، مونږ بېخي لیدلي نه دي. اول هم دا زه جنې سره تللی وم، همدې رسول دا زوی خدای رحم لیدلی یم، عسکرانو ته ویلي دي چې دا ونیسې ولتروئ. زه لوترولی یم، زما اختش کولی دي، زما پوړلی زه سملولی یم، زما ګریوان شکولی. ما ته لس کسانو نامبتي کړی دی، لاس یې اچولی راته خو شرمومو شرمولی. ما چې منډې کړي دي، زما کور ملک زو کې و. زه سرپیانو کره دننه شوی یم، سرپیانو کره سرپی سړی ما سره شوی، زه ملک زو ته رسولی یم. رندار مې پاسېدلی ده، دا جنې وړی ده، ملک زو جانولي کره پټه کړي تنور کې کېنولی، او رینجر راوړي دي، دو رینجرې راوړي دي. نور موټروانان چې څه خبر یم چې دا څونه کسانو چې دي راغلي دي. ملک زو ته راغلي، هغه کله هغه ما سره کړې هلته چاپه یې اچولی، مونږ جنې پټه کړې وه. نور زما لور ته هم دی دغه کول چې د دې به وتښتوو. خو آخر کوم درګه پورې جنې په کشکولو کشکولو زوب ایستلې ده، او جنې سره سم داسې زم زوب شلم، او جنې داسې په بېشرمۍ ایستلې ده چې دې جنې هم داسې چغې والې چې ما مړکۍ ما موړی ما مړکۍ. جنې هم دې خبرو کې ایسته زوپه شو. زه وایم چې مونږ اشرف غنی زمونږ باچا دی، او مونږ هغې دپاره ډېر دغه کوو، او مونږ ورته وټه اچولې چې زمونږ بنی او کنه بنی زما وینه ډېر خاورې په سر شوي دی. تنور کې پټه کړې وه، تنور نه ایسته وی وړله اختم دسې سر نه شاته چونټي نه ونیول چونټي دې نه ویشلله. جنۍ زو پشله، جنۍ د خولې نه همدسې لاړې دي نه روانې وي. بس جنۍ کې ایسته نه وه، درې کسان ونیوله او په رینجر کې خطا کړله. وایي مونږ وایي زور لرو، مونږ دې وایي ګلکریم کسان استو وایي مونږ باندې داسې زور وکړي. ګلکریم وایلی دی چې زه لاړ شي راوړئ، هغه وایي راوړي. مونږ دې وایي حضرت علي او د ګلکریم کسان استو، بس مونږ به وایي داسې زور به وایي کوو، تاسو وایي زور نه لارې. خو مونږ دا عمر مونږ اوس کوو چې زمونږ دا عمر ومنل شي، او که ومنه منل شو بس مونږ حکومت ته ځو. ما هغه حکومت کې ځان باندې تېله شو، مونږ ځان سیزو همداسې. مونږ اوس عریضه کړې حکومت ته، عریضه کړې دا شکله ځو، هغه ته وایي چې دا خبر نه شي تاسو دا مجرمانه او دا دغه کنه هلته هغې وایي ساره امیر جنۍ او دغه څارنوالان مونږ ته څنګه وایي دغه احمد علي چې دا کسان مه نیسئ، او تاسو داسې وکړئ او هغسې وکړئ، داسې ولې نیسئ؟ او دوی باندې ډېر دباو کوي، د پټکي کوي، دغه کوي که نه دا څه کوي چې د زورواکانو خوا نه دغه کېږي، او زورواکانو ته ځان دغه کوي. هغې دغه خبره روانوي او مونږ ته وایي یاره دغه څارنوال باندې دغه باندې جنۍانو باندې
یہ والے غلط فشار آ جی چتا سے مری سے تاسو ول نظام کو چیتہ دو غلط نظام کرے کوشش کیو نا پر نیو لے راگے دگے کیم دا حالی سری کی جتا دا مل نیو لے دا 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 جرم دی بیچارہ گالو ماں دا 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 سلامال لے جنئی دے دیو دا دا اجرات دا نتی دا زروا کے دیو احمد علی ولدی سورا رئیس دا زمون دا ٹول رئیس دا زمون رئیس دا غیم دا ٹول دا نمائندہ لے گالا